لکڈیران وی فل سکر اور چھ پس پک لکڈیران وی لوی دلوی چ سانڈو اور باندے گران فل سکر اور چھ پس پک لکڈیران وی لوی دلوی چ سانڈو اور باندے گران وی او حکومت تے اجلاگانو دے پویگم حکومت تے اجلاگانو دے پویگم او دا خوراک سامان چے گران میک اپ ارزان دے د خوراک سامان چې ګران او میک اپ ارزان دی. ښه السلام علیکم ملګرو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشیل چینل کې دلته هرکلی وایم. ویډیو کمپلیټ وګورئ، یو ډېره فنی مشاعره ده، شاعرانو یو ځای شوي دي، نو دا ویډیو کمپلیټ وګورئ. د خندا شعرونه درسره شریکوم، چرته مو د ویډیو ګورو، دې نه پس خپلې خبرې هم کوو. نو راځئ ویډیو سره پلی کوو. او یہ جی نہیں کہ ڈیر لا بلا دے رات ہوئے او خلگی پدی چ پخندا دے رات ہوئے او ما بس آئی لو یو تے لخل جوڑ ولا او غرق دی کو تبا دی کو ماما دے رات ہوئے جوڑا او چھ می پمینا مینا غیگا کہ خپل یارو نسی دا سی گنم چھ می 11000 تارو نسی او دا خو مین دی چھ سینو کی گرزبی ورو نہ جنی خو خلا کی دی او چونڈی نسوار او ستا د لاس نخه و نو زکه ما ته ګران ښکاري، دوستا کباړي رومال به ما ته د جاپان ښکاري. زبردست یار، زبردست، بالکل ستا د لاس نخه و نو زکه ما ته ګران ښکاري، دو ستا کباړي رومال به ما ته د جاپان ښکاري، دو هغه ویران غونتی کندر چې پکې ناس به مونږ والله چې سم راته د ډین پلازی دکان ښکاري. دے بابا گانو تے وکی توام کتنا پورا غزل دے خوزتی ایسے دوت بوام چھے دو سنو بچو خدمت تا خسوک پاتے مکی پاخیری کے دے زلت تا خسوک پاتے مکی دائی قیمتی شیر دے خدا ہو رہے دو رجی یو دوی سر روی دو رجی بل دوی سر رو لکا فوٹبال دے مشکت تا خسوک پاتے مکی نن سبا بالکل دا مشران ویزت دیر زیاد کم شوی اسنے چھے کم کل را روان دے نو چې دین پس پلا سنگ خلق راځي الله دې هدایتو کې مخ کې زو چې خزه نوي لوري نوي نو د ژوند سم مطلب د دین ګند د لعنت ته خو څوک پاتې نه دي او دیو ملګری وادو هغه مال سولي کما به سوب لیکم درلا نو وادو باندې خو ما ډیر لیکلی خو یو څه شی نو تاسو تر دي چې چا سره کړي مشوره مې نه وازه کدی چانه ګیله مې نه وا ها او باہر کسو کے بما پزل می توپ کے ماں ہم بریتا ہوول چھ می وادو کو مزہ می نو او کو تک راخ لم خو خور مور پسے دخز اڑان دے سو غصہ می نو او پلار ک دوی می کو بوے بش مولم بے وادو تجربہ می نو زبردست یار واہ دبیا وایا چې کوتا کراخ لمه خو خور مور بسې د خزي وړاندې دي سو غسن می نو او پلاره ک دوی می کو پوی بشما او لوم به وا دو تجربه می نو او پتراو را لبی خو استو مولا مسم سردار علی ټکر دے چې دو سلو رو فرم مور می وای خېته دې نه دې سم ټرالی ټکر دے او لایو بس دا تما خیال هم دومره وا نور ویډیو نشته نور ویډیو به وی کې د شیخ مالا صرف دومره ویډیو ملو شو تاسو د پاره ما شیر کا چې مزاحیه مشاعره وا نو خو شیرونه پکې ویل یار سبا کامو شیرونه نو دا یو وړه غونټ ویډیو وا صرف تاسو د خندار لپاره ما تاسو سره شیر کا امید لرم د تاسو به خوښ شي ک تاسو سره داسې څه کې سب ویډیوز به چې زپی ریاکشن وکم نو ما سره شیر کول شي واتس اپ نمبر دلته پروت دی دیزینا واتس اپ نمبر اوچت کئ نو تاسو ما لا پاغه باندې ویډیو شیر کول شئ چې په کوم ویډیوز باندې تاسو وایي چې ریاکشن وشي هغه ویډیو ز خپل اډینس سره خپل ویور سره شیر کوم نو دا یو شاډ مونتي پیغام خو سوري نو مشاعره
نو دا ویډیو کتر ډیر زیاته مهرباني امید لرم ویډیو غستا سو خوښ شي وي کمنټ ضرور کوي جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي والسلام.